بسم الله الرحمن الرحيم. فساد أنشدني الأستاذ والشيخ الإمام الأجل برهان الدين صاحب الهداية لبعضهم فساد كبير عالم متهتك وأكبر منه جاهل متنسك هما فتنة في العالمين عظيمة لمن بهما في دينهم يتمسك الى آخره. دا صاحب وای ما د خپل استاد نه شعرونه اوریدل. یو ځل وی زمو استاد سے محترم کوم چې شیخ دی امام دی لوی امام برهان الدین صاحب چا چې هدایت لیکلی ده وای زمو استاد یو ځل ماته شعرونه ویل د چا شعرونه خو ماته ویل هغه شعرونه صداسي وو چې ډیر لوی فساد دی په عالم کې هغه عالم په دې عالم کې ډیر لوی فساد هغه عالم دی چې کوم عالم د رسوایی خیال نه ساتي یعنی داسې کارونه کوي چې باغی سره علم او دین رسوا کیږي عالم په رسوا کیږي د دین حتی کو سپکه کیږي نو دغه عالم په دې عالم کې ډیر لوی فساد دی. او بیا وایي چې واکبر منه جاهل متنسک او د دې عالم نم غټه په فتنه کې پریوته سړی غټه فتنه او فساد د عالم د پاره هغه عابد دی چې هغه جاهل وي هغه عابد چې هغه جاهل وي نو دام بیا په عالم کې ډیر لوی فساد او فتنه ده. عالم چې وي نو دغه عقیده صحیح وي عقیده صحیح وي عمل به خراب وي نو فتنه شو فساد شو په عالم کې. نور عقیده او اعتقاد او ایمان دغه مضبوط وي خوي او دا جاهل چې وي نو د عمل صحیح وي خو عقیده او اعتقاد خراب وي. دا جاهل عابد بعض ځان نه د دین نه خلاف شیخیان شروع کړي وي جاهلان وي نو دغه شیخان او جاهلان چې دي د دین نه خبره خلک نو دغه جاهلان عابدان چې دي چې عقیده خراب وي او عمل درست وي او دغه بیا دغه عالم نم غټه فتنه ده په عالم کې. انشدنی شعرونه ویلی ما تا الاستاذ الشیخ زما استاد زما شیخ سے محترم الامام الاجل اغلوی امام برهان الدین کم چې برهان الدین نومیږي صاحب الهدایت کوم چې صاحب د هدایت چا لیکلی دا برهان الدین صاحب لیکلی وای دغه برهان الدین صاحب ماته یو ځل شعر ویلو لبعضهم د بعض چا شعرو د چا شعرونه نه یو شعر ماته ویلو هغه شعر دا دی فساد کبیر عالم متهتک فساد کبیر لوی فساد دی عالم هغه عالم ډیر لوی فساد دی متهتک چې کوم د رسوایی او د شرمندګۍ خیال نه ساتي یعنی داسې کارونه کوي د علم سره چې هغه باعث د رسوایی او شرمندګۍ ګرځي نو دا ډیر لوی فساد دی. واکبر منه جاهلنا او د دنم غټ فساد هغه جاهل دی جاهلون چې هغه جاهل وي متنسکون عبادت کوونکی متنسک وي عبادت کوي عابد دی خو د دې عبادت سره غټ جاهل دی د عقیدی خرابي ده پکې نو دغه د عقیدی خرابي والا جاهل عابد چې دی نو دا د دې عالم نم غټ مفسد او غټ فساد دی. ولی د دې عالم عمل خراب وي خو عقیده درست ده او دغه جاهل چې کوم دی که عمل هر څومره خري خو عقیده خراب وي د دې ایمانیاتونه خبر ني. هما فتنه فی العالمین عظیمتنا هما دا دواړه چې دی فتنه ده فی العالمین په عالم کې عظیمه غټه فتنه ده د چا د پاره لمن بهما لمن دا غچا د پاره بهما چې په دې دواړو پسې فی دینه په دین خپل کې متمسکونه تمسک کوونکې په دې پسې منګولې لګي څوک چې د دې اقتدا کوي او په دې پسې بیازي
دغه سي بیکار عالم پسې بیا زی دغه په نقش قدم یا دغه سي بیکار عابد په نقش قدم زی د اتباع کوي نو دا غي د پاره دا غټه فتنه په عالم کې. نو لہذا چې کلم یو عالم علم کوي نو د خپل نیت صحیح کی چې د فتنې نه بچي. وینوي به الشکر علی نعمت العقل وصحه البدن. کلم چې یو عالم علم کوي طلب د علم کوي نو د بنیت کوي په دې ذکر د علم سره د شکر چې زه الله تعالی په نعمت د عقل باندې چې ما تعالی د عقل نعمت را کړی دی او ما تعالی په دې عقل کې علم یګدي نو په دې نعمت د الله باندې به شکر وباسي. وصحه البدن او په صحت د بدن باندې هم دې شکر وباسي چې ما تعالی روغ جوړ بدن را کړی دی. ولا ينوي به اقبال الناس الیه. دا عالم به د علم په حاصلولو سره دا نیت نه کوي چې د خلکو توجه ځان ته راوګرځي، د خلکو ټول خیال او فکر او توجه ځان ته راواړي چې په خلکو کې مشهور شمه، اقبال من شمه او شهرت بیا مزم. دا به عالم دا نیت بنه کوي. ولا استجلاب حطام الدنيا. او دا عالم به دا نیت نه کوي چې کوم خلک هغه مالدار دي نو دي ځان ته را جلب کی را طلب کی. یعنی مطلب دانت به عالم نه کې چې کوم خلک دنیادار دي چې دا دنیادار ځان ته را جلب او را طلب کی او دا غینه سمال او اشتقاق کی. ولا استجلاب او د بنت د استجلاب د طلب بنه کوي حطام الدنيا د سامان د دنیا د متاع او سامان او د مال د دنیا نیت بدی کې نه کوي چې کوم دنیادار خلک دي چې غی ځان ته را طلب کی را جلب کی او دا غینه بیا مال حاصل کی. دانت به عالم نه کوي. وکرامت عند السلطان. او دغه رنګ عزت په نس د بادشاہ چې پیدا شي وغیره د خلکو په درمیان کې د عزت پیدا شي په دینت باندې به علم نه حاصلې چې په خلکو کې زما عزت پیدا شي، بادشاہان او سرمایدار خلک زما عزت شروع کی په دینت باندې به علم نه حاصلې. قال محمد بن حسن، امام محمد ابن حسن سے بفرمایل لو كان الناس كلهم عبيدي. کدا تمام خلق زما غلامان شي، غلامان کدا ټول خلق زما غلامان شي او د دې ټولو خلکو زه مالک او مولا شم، زه په دې نه خوشحالیږم. زه به دا ټول د الله د رضا د پر آزاد کم، دا به پریدم د خپلې غلامۍ د بن نه آزاد کم. ولی وای ځکه چې د علم او د عمل خون موندلې دی کنه هغه په دنیا کې بیا رغبت نه کوي او د دنیا مال او متاع طرف ته بیا میلان نه کوي، هغه بیا د دنیا مزو طرف ته بیا التفات نه کوي چې د علم او د عمل خون موندلې دی. نو فرمای لو كان الناس كلهم کچرتو ګرځيږي دا خلق كلهم طول عبيد غلامان زمام لاعتقتهم نو خامخازات بكم زدوی لرا وتبرأت او زب وزار شمعان ولائهم دا مشرع سردار د دینم وذلك او دا زکا لان من وجد زکا چې سوق بیا موزي لذت العلم یا خوند علم والعمل به دا عمل په دې علم باندې دا عمل خوند سوق بیا موزي نو قل ما يرغبو هیڅ کلم قل ما هیڅ کلا يرغبو رغبت نه کوي فيما پغس کی عند الناس د خلکو سره دي، هیڅ کلم بیا رغبت نه کوي میلان نه کوي هغه ست بیا نه ګوري چې کوم د خلکو سره دي نو بیا سترګې مړی وي بیا په دې خپل نعمت د علم باندې او د عمل باندې د خدای ناراضي او خوشاله وي. بس دې پوره نو طالب العلم لپاره پکار دي چې دې په طلب د علم کې نیت دا نه کی چې نه مطلب د خلکو په نسبت باندې اقبال منشم، شهرت بیا مزم او په خلکو کې چې کوم نه د خلکو توجه ما ته راوړي او یا دانت دې نه کې چې د خلکو د دنیا سامانونو او مال متاع حاصله کم دنیادار زما طرف تراشي او دا غي نظم مالونو طلب کم او دا دې مم نه کې چې د بادشاہانو او د مالدارو په نسبت باندې عزت من شمه بلکې دیو په دې خپل علم کې دا نیت کوي چې زه په دې سره نعمت د عقل باندې او په صحت د بدن باندې د خدای شکریا ادا کوم چې الله په ما دا احسان کړی دی نو زه به د الله د دین خدمت شروع کوم. دا نیت وکړي. انشدنی شعرونه ویلی ماتا استادو مزما استاد الشیخ چې شیخ دی الامام چې امام دی الاجل لوی پیشوا دی لوی برهان الدین چې نومي برهان الدین دی صاحب الهدايه چې صاحب د هدایت دی چې هدایت شریف لیکلی دا لبعضهم د بعضی د خلکو شیرونه ماته ویلو هغه شعر داو فساد کبیر عالم متحتکنا
فساد دی کبیر ډیر لوی، عالم هغه عالم متحقق چې هغه د رسوی نه یریږي، د رسوی خیال نه ساتي، عالم کې رسوی پیلاوي. واکبر منهم او غټ فتنه او غټ فساد د دنام جاهل هغه جاهل دی متنسک نام چې هغه بغیر د علم نه په دین کې لګیا دی، عبادت کوي او عقیده خرابوي. متنسک دی لیکي اکثر د شارحین لیکي د جاهل سړي په اعتقاد کې خرابي وي اگر که عمل خوي، او د عامل د عالم سړي اگر که بعض عالمان داسې دي چې د هغې عمل خراب وي خو عقیده درست وي، عقیده اکثر برابرې په خدای باندې. نو دی وای واکبر منه غټ لدنام جاهل هغه جاهل دی متنسکون چې عابد وي. هما دا دواړه فتنه دا فی العالمین په عالم کې عظیمه غټه فتنه ده. لمن بهما لمن دا هغه چا د پاره فتنه ده بهما چې په دغه جاهل عابد پسې او په دغه رسوایی پیلاون کې عالم پسې فی دینه په دین کې تمسک لګوي، د دې اتباع کوي، پیروي کوي. نو څوک چې په دغه سي عابد او جاهل او عالم پسې روان وي نو د هغې دپاره دا عالم او دا عابد چې کوم دی فتنه ده، غټه فتنه ده په عالم کې وله. وینوي نیت به کوي به په دې علم سره شکر د شکر علی نعمت العقل په نعمت د عقل، وصحت البدن په صحت د بدن، ولا ينوي او نیت دی نه کوي به په دې سره اقبال الناس د راګرځولو د خلکو الیه ځان ته، د خلکو توجه ځان ته راګرځولو نیت به پکې نه کوي. ولا استجلاب او نه د پاره د طلب کولو حطام الدنیا د سامانو د متاع د دنیا، والکرامت عند الناس او نه د پاره د طلب د عزت په نس د بادشاه باندې و غیره او د غیر د بادشاه نه، دا چې د خلکو په نس باندې زه عزتمن شم او قدرمن شم دا نیت به نه کوي. دا چې د خلکو په نس اقبالمند او توجه د خلکو ما ته راوړي دا نیت به نه کوي. دا چې خلک ما باندې سر و مالو شیندي او مالونه را باندې وشیندي دا نیت به نه کوي. قال محمد بن حسن امام محمد ابن حسن وای لو کان الناس كلهم کچرتشی دا خلق ټول عبیدی غلامان زما لاعتقتهم خامخازب آزاد کم دی لرا وتبرأت عن ولایتهم او زب ځان وزار کم د دې دا مشره او سردار او ولایت نام مولا ګرینا. وذالک دا زکا لان من وجد وذالک دا خلق بزک آزادهم لان من بشکا غسوق وجدا چې بیا موزي لذت العلم هغه لذت علم والعمل به او د عمل چې په دې علم باندې کوم عمل دی داغه چې کوم خوند دی د علم چې کوم خوند دی نه داغه نه ودا ټول قربان کما قلما يرغب قلما هیڅ کله بم رغبت انکما قلما يرغب هیڅ کله به رغبت انکما فيما پاغه سکی عند الناس د خلق سره بس دې پوری